دلته موږ ته د یوې دایرې داسې جنجالي غوندې یو معادله راکړې ده. موږ ته ویل چې دا باید له موږ رسم کړو، او راته ویل چې رسمول لپاره دایرې مرکز او محیط کش کړئ. نو دا مرکز دی، دا محیط دی، دې لپاره چې موږ دا صحیح رسم کړو. را به شو دې معادلې له مخې به دې مرکز اکس او واي یا مختصات پیدا کړو، او بیا به د دې د شعاع اندازه پیدا کړو. نو دې لپاره راځو یو بله پاڼه کې دا کار کوو. دا اوس موږ سره هماغه معادله ده، او زه غواړم دا د ایکس د کامل مربع په شکل او د وای د کامل مربع په شکل ولیکم، تر څو له دې نه موږ د مرکز ایکس وای او همدارنګه د شعاع اندازه ترېنه لاسته راوړو. نو را به شم، لومړی به د ایکس حدونه راواخلم دلته، او دا به د کامل مربع په شکل جوړ کړم. لیکو چې ایکس مربع جمع سلور ایکس، بیا به دلته لږ څه فاصله پرېږدم، ځکه دلته باید کامل مربع جوړ کړو. او بیا لیکمه جمع د وای له جنسه به کامل مربع جوړ کړو. دغه راواخلو، ولیکو چې وای مربع منفي سلور وای، دلته بیا لږ څه فاصله پرېږدو، او دلته ور سره ولیکو چې منفي ولس، دا مساوي کېږي له صفر سره. نو راځم اوس دغه ده بنجنی یا ګلابي رنګ کې چې کومه افاده ده، دا به کامل مربع ته وړم. نو که چیرې دغه سلور راواخلم، دا په منځ نیم کوم، او بیا مربع کوم دې سره ولیکم، نو دا به کامل مربع شي. نو جمع سلور به شي، نو دا اوس داسې لیکلی شم چې ایکس جمع دوه کل مربع. او تاسو کولی شئ چې د کامل مربع جوړولو طریقې لپاره زموږ د خان اکیډمي نور ویډیوګانې وګورئ. موږ څه وکړل، دغه سلورم راواخیستل، نیم هم کوو، دې سره مربع که بیرته مور سره ولیکه. نو که چیرې دا موږ بیرته څنګه کوو، دې ته انکشاف ورکړو، بیرته موږ ته همدا حالت لاسته راځي. ایکس مربع کیږي، بیا دوه چنده د څه شی کیږي، د دې ضربې دې حد کیږي، او بیا ورسره دا حد مربع کیږي. ښه، دلته اوس موږ سلور زیات کړو، خو دا چې دلته مساوات لرو، موږ نه شو کولی چې یوازې یو خواته سلور زیات کړو. دې لپاره چې مساوات په خپل ځای پاتې شي، دا سلور به دې سره هم لیکو. نو جمع سلور، اوس راځو د وای له جنسه کامل مربع جوړو. نو لیکو چې دا جمع، دلته به ولیکو وای، او دلته موږ سره ضریب منفي سلور دی. منفي سلور چې په دوو تقسیم کو، منفي دوه کېږي، منفي دوه چې مربع شي بیرته سلور کېږي، او اوس به راشو دې خوا سره به هم سلور جمع کو، تر څو مساوات په خپل حال پاتې شي. دا به مساوي شي وای منفي دوه کل مربع. دلته موږ سره منفي ولس دی، راځو داسې چل کوو چې د دوړو خواو سره ولس جمع کو، تر څو دا ولس له دې ځای څخه ختم شي. دلته به شي جمع ولس، نو دا به مساوي شي له څو سره، دا کیږي سلور جمع سلور، اته جمع ولس کیږي پنځه ویشت. دا اوس د دایرې د معادلې هغه شکل دی چې موږ یې پیژنو. که چیرې موږ سره په دې شکل کې وي چې ایکس منفي اے مربع جمع وای منفی بی مربع مساوی کیږي له آر مربع سره، نو په داسې حالت کې د دې مرکز چې دی د هغې مرکز مختصات به څه وي. د مرکز مختصات عبارت دی له اے کاما بی، او دا هغه نقطه ده چې په دې نقطې سره دغه معادله مساوی کیږي له صفر سره، او شعاع مساوی ده له آر سره. دا یې د دې شعاع ده. راځو اوس موږ له دې څخه د ا قیمت راخلو. پام به وي چې دلته د ایکس قیمت مثبت دوه نه دی، منفي دوه دی، ځکه چې ایکس منفي اے مساوي دی له ایکس منفي ایکس مثبت دوه سره. دلته یو منفي علامه شته چې دې منفي کې ضرب شوی بیرته دا مثبت شوی دی. نو لیکو چې د دې مختصات دي، د راس مختصات دي، اے څو دی، اے عبارت دی له منفي دوه څخه، همدارنګه د بی قیمت څو دی، وای منفي بی مساوي دی له وای منفي دوه سره. نو بی قیمت خپله دوه دی، دلته لیکو دوه. پای کې راځو آر قیمت، آر مربع مساوي پنځه ویشت سره دی، نو آر به مساوي شي له پنځو سره. اوس راځو بیرته لومړني تمرین ته، او په دغه نقطه کې او په دې شعاع سره دایره موږ رسموو. نو دا مرکز به راواخلو، څو ته به ورسوو. مرکز موږ ته هلته په لاس راغلی و چې منفي دوه او مثبت دوه، ایکس اے منفي دوه دی، وای مثبت دوه دی، مرکز به دلته راشي. نو دا دې مرکز دلته راغی، او همدارنګه شعاع به مس جوړ کړو. پنځه واحد شعاع، نو یو دوه درې څلور پنځه دلته به راوړو. دا یې پنځه واحده شعاع شو. پای کې راځو ځواب ګورو، وینو چې ځواب همدا سم دی.